الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون سورۃ العنکبوت کے امتحانات د مومنانو ذکر کول نور زی بزی امتحانات ذکر کئی خبری صورت کے درے امتحانات ذکر کول امتحان د نفس امتحان د مور او پلار سره او امتحان د ناکار مليانو پیرانو د طرف نه وقت امتحان دا وسمره په دی واقع د نوح علیہ السلام سوال سمات کې آیت 14 کې بیانې چې 9.5 کال کې الله عمر در کو 9.5 کال به اعتراضونه در باندې کېږي ټول عمر وکيږي نبی علیہ السلام دریش پہ تکالا عمرو اور سورۃ الانعام کی او سورت کی دریش پہ اعتراضنا ذکر کئی نبی علیہ السلام کیفیت امتحان بسنگئی پدی واقع ابراہیم علیہ السلام پاسم آیات کی بیانی اور کی وجہ غرزئی کرجی تکلیف سڑی بانی زیادی اور کے تنوالارم لوط علیہ السلام دا قوم واقعہ بیانی چاہوئی جہاد مع نفس نو کرے نو اللہ تباہ کر بیاخیر دا صورت کے نہ شبہات ذکر کئی کہ شیطان بتا وسوسیہ چاہی دین نکار نہ بنی منی کئی اولا شبہ ذکر کا آیت 56 کے چې دین نشي د کولې یوځه کې بیانول نشي نو بل دې الله سے هجرت وک ان ارضی واسعه الا یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعه فإیایا فاعبدون اے زما بندگانو چې ځان ته مؤمنان وایي یوځه دین نشي د کولې بیانول نشي نو بل دې تلاشه ملک خدا تنگ نیس پائے گدا لنگ نیس دا اللہ ملک تنگ ندے اور دا ملنگ پیش شلی ندی اس دویمہ شبہ ذکر کئی شیطان برتوئی دا مسئلہ دا دیرہ سخت دا کدا تا بیانے نو خلق تی جواندے نپریگی وجنی دے ددی جواب کئی نننی سبق سورۃ عنکبوت آیت 57 کے چت مسئلہ نہ بیانے دین نہ بیانے حق نہ بیانے نہ پتا بیا مرگ نہ راضی نہ اللہ مرگ بات راضی کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے مرگ نہ ہو تختی دینے سے کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے اور آدھری ذری وی قرآن کی یو ذلدت عنکبوت کی کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے
او دویم ځلې یو ځلې مخکې ذکر شوی دی آل عمران کې آیت 185 کې کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کې د مرګ دی، مرګ بدر باندې راځي. وانما توفون اجورکم یوم القیامه، او یقینا پورا بدر کړی تاسو ته اجورکم اجرنا تاسو یوم القیامه، ورځ قیامت. قیامت کې به تاسو د خپل عمل جزا او سزا درکول شي. ومن زحزح عن النار، پسو کې بچ کړي شو د اور نه جهنم نه، ودخل الجنت، او داخل کړي شو جنت، فقد فاز، ریشو کامیاب. دا کامیاب شو، جہنم نہ اللہ بچ کو جنت تلاڑو. وما الحیات الدنیا، اور نرے جن دنیا الا متاع الغرور، مگر سکا د دوکے نام، دا دنیا دوکا دا. نو دویم ځلې آل عمران کې او دریم ځلې بیا سورۃ الانبیاء کی ہوئی 15 آیات کے سورۃ الانبیاء واللسم سپارہ آیت نمبر 35 15 چې هر یو نفس باندې مرګ برازي. کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. دا درې ځله قرآن کې وی، یو ځله آل عمران کې وی کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. کل نفس ذائقة الموت، آل عمران کی 185. کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. اور دویم ځل سورۃ الانبیاء کے آیت 35 کے کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. مرگ بدا ہر یو نفس باندې راځي. کل نفس ذائقة الموت. اور دریم ځلې بیا سورہ عنکبوت کې وایي 99 سبق کې کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کې د مرګ دی. مرګ با هر یو نفس باندې راځي، مرګ نه خلاصې دی نشتا. کل نفس ذائقة الموت، ہر یو نفس سکون کے د مرگ دے. مرگ بدر باندې راځي. او کلا پنور الفاظ سرا اللہ وی سورہ رحمان کے اللہ وی سورۃ الرحمن ویشتم سپارہ کل من علیہا فان. واللسم آیات سورہ رحمان شپږشتم آیات آیت نمبر 26 سورہ رحمان ویشتم سپارہ کل من علیہا فان، ہر هغه شی چې په دې ځمکه باندې دی فان فنا کېدونکی دی. ویبقا، او باقی به پاتې شي وجه ربک، ذات درمستا ذوالجلال والاکرام، چې خاوند بزرګۍ او د عزت دی. هر یو شی به هلاکېږي. مرګ به در باندې راځي انسانه، او مرګ نه تښتېدی هم نشي. الله وی مرګ نه تښتېدی نشي. سورہ جمعہ 38 سپارہ کے 8 آیات کے وہی
قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم قل وآتے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان الموت الذي یقینا مرگ هغه تفرون منه چې غلی تاسو تختی تاسو د دې مرګ نه فانه ملاقيكم یقینا دا مرګ مخامخ کېدونکي تاسو سره دی مخامخ کېدونکي دی تاسو سره مرګ نه تختی نشي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ويقينا مرګ ها چې تختی تاسو د دینه فانه ملاقيكم پس یقینا دا مرګ مخامخ کېدونکي تاسو سره فإنه ملاقيكم پس یقینا دا مرګ مخامخ کېدونکي تاسو سره مرګ نه تښتېدی نشي او مرګ سورۃ البقره کې 15 ځلې وایي دنیا کې الله مړي ژوندي کړي دي خبر نه باندې بیا پاسې قیامت کې او دنیا کې سورۃ بقره کې 15 ځلې وایي دنیا کې الله مړي ژوندي کړي دي الله هر څه کولی شي بغیر د اسباب یې کوي سورۃ بقره کې 15 ځلې ذکر کوي چې دنیا کې الله مړي ژوندي کړي اول ځل آیت نمبر 56 کې شپږ پنځوسم کې ثم باسناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون ثم باسناکم بیا پورته کوم تاسو لرو من بعد موتکم پس د مرګ تاسو نه موسی علیہ السلام انا قوم ورته ویل چې موږ ته الله وخیا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة نو پتا ایمان نه وروړي ته څنګه الله نه ای باندې الله مرګ راوستو او به ژوند کو ثم باسناکم بیا پورته کوم تاسو لرو من بعد موتکم پس د مرګ تاسو نه دانګي دویم ځل بیا آیت نمبر 73 کوي او بنی اسرائیلو مال دولت لپاره سره وجلو بیا الله ژوندې کو آیت نمبر 73 سورہ بقرہ فقل نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى هو المنغا وایي مړي لرا په بازي ساده دي مړي كذلك يحيي الله الموتى همدارنګه ژوندې کوي الله مړي او دریم ځل بیا آیت 243 کې وایي 243 کې دنیا کې الله مړي ژوندې کړی دي آیت 243 دریم ځل سورہ بقرہ آیت 243 ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت وقال لهم الله موتوا ثم أحياهم ألم تر إلى الذين كسانوا خرجوا وتليودي من ديارهم لكورنو ددينا بني إسرائيل چه عمالقاو د جنگ نه تختیدلیو وهم الوفون او دیو پزرگونو حذر الموت تختیدلیو ولی یری د مرگنا وقال لهم الله نو دیتا الله موت عمر شئی ثم آیاهم بیجوندی کل دیلنا سلورم ذری بیا آیت 259 کی
200 یو کم شپیتا 259 دوزیر علیہ السلام واقعہ ذکر کے او کلذی مر علی قریۃ وهي خاویۃ علی عروشها قال ویلوزیر علیہ السلام انا یحیی فکم کیفیت بانے با جونی کئی حاضی اللہ دیکلی والا لرا اللہ بعد موتیا پس مرگ دینا فاماتہ اللہ نمر کو دلرا اللہ میت عامل سل کالا ثم بانسا بے پوتا کو دلرا پینزم ذل بیا آیت 207 کی ابراہیم علیہ السلام اللہ تو ہوئی سورہ بقرہ آیت 207 وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ آیات کا چل ابراہیم علیہ السلام رب و رب السماء ارنی اخیماتا کیفا تحیی الموتا سرنگ جوندی کے تمڑی کم کیفیت بانے جوندی کے تمڑی قالا اویل اللہ اولم تو من ایسا یقین نیشتا قالا اویل ابراہیم علیہ السلام بلا بیسک ازما یقینشتا ولیکن لیتمئن قلبی لیکن دیر پارا تپوس کوما چی مضبوط چی سرزما قالا اویل اللہ فخذ پس انیسا ارماتم من الطویری سلور دمارغانونا فسرهن الیکا فسرهن زمین اسواس سرا عملهن الیکا ثم قطعهن جان سر عدد کا اور بیا ٹوٹی ٹوٹی کا ثم جال بیا گرزا انولا علا کل جبل ہر یو غربانی منہن ددینا جزءان ٹکڑی ثم دوہن بیا رو بلدیلنا یا تینک سایا رابشیتا تا پمنڈان اور ابراہیم علیہ السلام دا سے کو کیا مارغانی سلورونی اور کوترے کا پورونی 1900 بیا یو تاواز کولو بیا راتلل دنیا کې الله مونږ ژوند کړي دا 15 ځله سورہ بقرہ کې وایي مر چې دې دا با انسان ته باندې راځي درې ځله قران وایي کل نفس ذائقة الموت سورہ آل عمران آیت 185 کل نفس ذائقة الموت دین ځله بیا سورۃ الانبیاء کې آیت 35 کل نفس ذائقة الموت اور درین ځله بیا سورہ عنکبوت کې 99 سبق کے آیت 57 کل نفس ذائقة الموت ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے ہر یو نفس باندې با مرگ راځي اور دا بیا قرآن زی پا زی ذکر کئی مرگ با در باندې راځي سورہ نساء کے آیت 78 آیت اویم کی ہوئی پینزم سپارہ سورہ نساء آیت 78 اینما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اینما تکونو کم دیکھی چیئی تاسو یدرکم الموت راکیر بکی تاسو لرا مرگاو وبمومی تاسو لرا مرگاو ولو کنتم اگر کیئی تاسو فی بروج مشیدہ پا بنگلو مضبوطوں کے بنگلو چنا گجوں کے کتے دن نے بیانی مرگ بازر بانی رازی تا مرگ خوی نیتا مکرر دا مرگ بازر بانی رازی خواب رازی مرگ نا تختی دین شے سورہ نساء کی سلم آیات کی ہوئی وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور چاچے جت کو پلا دا اللہ کے پدین دا اللہ کے یجد اوبمومی فی الارض پزمک کی بدنیا کے مراغمن کثیرا وسا و نعمتن ڈیرا اور فراختیا
ومن يخرج من بيته او سوک چواتلو دقبل کورنا مہاجرن الاللہ ہجرت کے ان کے دین دا اللہ تا ورسول و پیغمبر دا اللہ تا ثم یدرکو الموتو بیانا گیر کو دلر مرگا وقد وقا دا کی سر واقعی شو اجرو اجر ددو اللہ واللہ باندے مرگ بدر باندے راضی مرگ نہ تختے دینے سے کلو نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون قید مرگ دے مرگ بدر باندے راضی سورۃ الانعام کی آیت 61 یوش پیدا کی ہوئی وَهُوَ الْقَادِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا اور دا اللہ قدرت والا دے فوق عبادی پاسر بندی گانوں کلو وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ عَلَيْكِ پتا سبان دے حفظا نگاہ بانے فرشتی آج انسان سا سلور فرشتی ہوئی دو حفاظت کی اور دو عمل لکی گسو گباندے بد عمل اور خیو گباندے خی عمل خیو گباندے خ عمل لکی گسو گباندے چکم فرشتے اور بد عمل لکی اور دو فرشتے آر دو حفاظت کی دا سار منصفر شمازگر منصفر سے دا فرشتے دا ڈیوٹی بدلئی حتی اذا جاء آدکم الموتو تازے بولے کنا چناچی یو ساسو تاو علامات دمانگو توفاتو نرو اخلید دناو رسولوناو استازی زمانگو فرشتی زمانگو وهم لا يفرطون او دی زیادین کئی وهم لا يفرطون او دی زیادین کئی فرشتی زیادین کئی دانگی سورۃ الانعام کی آیت 93 کی ہوئی درینوی کی دایت میں اس کی وَلَوْ تَرَوْا إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ وَلَوْ تَرَوْا کچریوی نتاو إِذِ الظَّالِمُونَ کنچ ظالمان فی غمرات الموت پاس سختو دمر کیوی والملائکتو او فرشتے باسطو ایدیم اگدون کی نا سنو ددین لرا او یقال لہو دتویلشی دی سویت اخرجو انفسکم رو باسی روح نستانسو دارنگی بیا 111 سورۃ الانعام کے آتم سپارہ سے شروع کی اول آیات اور سورۃ الانعام یولسم ولو اننا نزلنا الیہم الملائکۃ وکلمہم الموتى وحشرنا علیہم کل شیء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الا ان يشاء الله ولكن اکثرهم يجهلون ولو اننا کچر بیشک منگا نزلنا لگلے منگا الیہم الملائکۃ دیتا فرشتے کہ اللہ فرشتے رولی آخل کو توئی اذا قرآن نشتینے رے وکلمہم الموتى او خبریو کی لئی سر مڑی را پاسی او خلقو توی چنا قرآن نشتینے دے نو بیم نمانی چپا زد بانی ٹینگ کی زد علاج آل جہنم اور دے چپا زد بانی ٹینگ شی نو کمڑی را پاسی او دتا ہوئی دا قرآن نشتینے دے مڑی خبریو کی فرشتے وطا ہوئی دا قرآن نشتینے دے ما کانو لیؤمنو نیدائی چی مان روڑی دائی دانگی سورۃ الانفال کی
شپږم آیات کې وایي یجادلونک اچي سورۃ الانفال 9 سپارہ یجادلونک فی الحق بعدما تبین کانما یساقون الی الموت وهم ينظرون یجادلونک جګړه کوي نه تاسو سره فی الحق په حکم د الله کې فی الحق حق د قران نوم دی په قران کې بعدما فزاغینا تبینا چخکارا شو کانما یساقون الی الموت تبوئے کنے دئی راکنے شی مرکتا وهم ینظرون او دئی گوری اللہ وی مرک شتا دے مرک بدر بانے راجی مرک نہ تختے جانے سے سورہ ابراہیم کی وئی واللہ سمیات کے یتجرعون ولا يكاد يسيغ وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت يتجرع دا قیامت نقشہ پیش کئی گوڑ گوڑ با تیرئی دیو بولنا دیوینو زو لنا ولا يكاد اننا قریبا يسيغه یہ تیر کی دیوینو زو لنا وياتيه الموت اور آوشید مرگاو من کل مکان دا طرف ناو وما ہوا بمیتین اور نبوی دے مرکیدون کے نچی مرگ والا دا سی واللہوی نبوی مرکید دا کنایه دا سختای نا کل سڑی باندے دے تکلیف راشی دے وائی موری مر شما مرنی جوندی و تکلیف پی باندے جاتی کنایه دا او دا تکلیف نا چوائی منشم ویاتی الماتو علا بشیدت مرگاو وما ہوا بیمیتو آنوری دے مرکی دون کے لڑی تکلیف نا بچے وئی وائی منشم دانگی سورہ مومنون آیت 99 میں یو کم سلم کی وئی حتی اذا جاء آدهم الموتو قال رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما تركت كلا انها كلمة وقائلها حتى تنبري اذا جاء اكل چراشي آدهم الموت يولدي تعالى ما دمرگو قال رب ارجعوني وعيدي ورب ازما واپس کی مال راو صيغه د جمع وروړي سړی چې په ادب خبرې کوي دا بیا صيغه د جمع استعمالوي لکه بوختانه وایي تا داسې او تا داسې او چې عزت کوي دی سړي وایي تاسو داسې ویلي تاسو دلته صيغه د جمع راوړه رب ارجعوني ورب زما واپس کی مال راو یادې بیا بیا وایي ارجعنی بیا وئی اللہ واپس کی ما دنیا تا لالی عمل صالح خواہ چیز عملو کمنے کا فیما ببدل آگی کی ترک تو چما پرے خیر عجر میں برباد کرو اللہ و دیکھ اللہ آرگیدہ سنلو انہا کلمتن یقیناً دا یو کلمہ داو یو خبر ہوا قائلو دے وینکے دے دلراؤن یا رسپی لکائی دا چنچا کی نیغا چنچینو باسی بیا کگئی دا سی دے وی انہا کلماتون یقیناً دا یو خبر ناو ہوا قائلو دے وینکے دے اغی لراؤن وینکے دے دلراؤن اور بیان ننی سبق کے اللہ وی آج 57 سورہ عنکبوت کلو نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے مرگ دے ثم الینا ترجعون بیا دے اللہ تباہ واپس کنے شیطان سو بیا الف لام میم سجدہ یہ اجتماع اس پارہ کے الف لام میم سجدہ یہ لسم آیت نمبر 11 قل يتوفاكم ملك الموت الذي
او کلمکم ویا روح اخلی استاسو نا یتوفاکم ملکی تاسو لرا یعنی روح اخلی استاسو نا ملک الموت فرشتہ دا مرگا اللذی فرشتہ او کلمکم چه مقرر شوی پتاسو بانده کمی لحکم شی روح تینا واخلا نا تینا روح واخلی دانگی سورہ احزاب کے پارسم آیات کی ہوئی یہ اجتماع پارا سورہ احزاب آیت نمبر 16 قل لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت قل واتا اے پیغمبر علیہ السلام لن ينفعكم الفرار چرے فائدہ نظر کئی تاسو تا تیختا ان فررتم من الموت کوس غلی تاسو دا مرگنا نشے تختے دلے مرگنا نشے تختے دے سورہ جمعہ کی ہوئی سورہ جمعہ آتمایت کی قل ان الموت الذی تفرون منه فإنه ملاقیکم ویقینا مرگ هغا چی تاسو غلی دینا داما خامو کی دون کے دے تاسو سارا انبیاء علیہ السلام بانی مرگ راگلے سلیمان علیہ السلام واقعہ ذکر کئی سورہ سبا کے چنیٹے پورا سے مرگ پلالو آج 14 کے فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم على موتی الا دابت الارض تاکل من ساتاو فلما قضینا الکنا چی فیصلو کمونگاو علیہ الموت سلیمان علیہ السلام بانی دا مرگاو ما دلهم خبردانو کدی پیریانو لناو علی موتی پا مرگ دا سلیمان علیہ السلام الا دابت الارض مگر وینو دزمکی امسا بانی وینو لگی تاکل من ساتاو چی خورلی امسانا سلیمان علیہ السلام چی امسا رو کرده نام رو کرده دو پیغمبرانو بانی مرگ راگلے نبی علیہ السلام تم اللہ وی انکا میتون و انہم میتون یقینا تم مڑکی دون کے اور دائی مڑکی دون کی دی دانگی سورہ زمر کے آیت 42 دو سلیتم کی ہوئی اللہ یتوفل انفسا حین موتیا والتی لم تمت فی منامیا دو روحون دی یو دا جن دو یو دا مرگ کل نیٹا پورا شی ناغی بانی بیا مرگ را شی اللہ وی انسانا مرگ نا تختی نشی سورہ دخان کی موئی آیت 56 کی سورہ قاف کی نور لسم آیات کی نزل تموئی قل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفسا سکون کے دا مرگ دے ادا دری ذلی وئی قل نفس ذائقۃ الموت آل عمران 185 قل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفسا سکون کے دا مرگ دے سورۃ الانبیاء 35 کل نفس ذائقۃ الموت اور دریم ذلی ننی سبق کی سورہ عنکبوت آیت 57 کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے ثم الینا بیا منگا تا ترجعون واپس کو لے بشیطان سو اور بیا بعد سر حساب کتاب کی گی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.